الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله، ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا، كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. دا سورة البقرة دا او دا آیات نمبر 165, 166, 167 بدی آیات کی زجر دے، زجر سے تو وہی زور نہیں تو وہی اور رٹنی تو وہی چمخ کی اللہ تعالیٰ دا توحید دلائل او نخی چی دے نو آغا بیان کرے چی اللہ تعالیٰ دسی رب دے چی رحمان او رحیم دے، آغید ازمکی و اسمانون و کائنات او دا بارانون و وریزی ہواگانی پدی شہینو کی دا اللہ تعالیٰ دا قدرت او دا اللہ تعالیٰ دا وحدانیت نخی دے لس دلائل چی دے نو ذکر کرا. نو وست سوک دا دین اولیم او دا اللہ پریدی او دا اللہ تعالیٰ صفات راخلی چی دے نو آغا بل چال ورکیو نو دا بسیو دا مشرکی پا مشرکانو بانی رد دے پتی زیکی او المنکرین لتوحید الالوحیہ پا آغا منکرینو بانی رد دے چی آغا دا اللہ تعالیٰ دا توحید الالوحیت نا چی دے نو منکر دی او بلو بکی دا بیانی گی چی دا دسی اللہ دے چی آغا یو ذات دے او دا ټول کائناتو چی دے نو آغا رب دے دا دسی اللہ سرا مین و محبت پکار دے او دا دی اللہ چی دے نو اطاعت پکار دے او دا مومنانو مدحو بکی کیو. او بلو بکی درم خبر چی دے نو دا بیانی گی تخویب للمشرکین دے مشرکانو دا پارا چی دنو یر دا چی دیو با دا کم عذاب سر چی دنو مخامخ کی. بلو پا دی آیاتونو کی مسئلہ دا براعت ذکر کی چی کم خلق پا دی معبودانو پسی روان دے پا دی دنیا کی جوڑ کر لی پا آخرت کی با دا عابدان ندی دا خپل معبودانو نا چی دنو جدا شی دا بیسا پا کار بانی رانش نو پا دیسی معبود بانی سکے چی پا آخرت کی تی تختی استان تختی دیسی معبودان چی دنو آغا پریدی. او دی امت تا پی کہ اللہ تعالی داویو دی امت تا سبق پا دی آیاتونی کی دادے چی مخکنی قومون چی کم گمراہ شوو نو آغا پا دی وجہ گمراہ شوو چی خپل مشران خپل لیڈرانو نے خدایان جوڑ کرو نو دا امت چی دینو زان دا دین وساتے ہو دا اللہ دا خدای سپاتے انسانانو لور کرو پا دی وجہ چی دینو آغا گمراہ شو دی امت تاوی چی تاسو دی قسم کارون نزان وساتے او خپل غلط لیڈران گمراہ مشران ناکار مولیان ناکار پیران آغا پریدے ہو او صحیح خلقو پسی چی دینو ورپسی شئی پا نیکانو خلقو پسی پا دیکی دا خبری بیانی گی خجی. ومن الناس یو زین دا خلقونا یا بازی دا خلقونا یعنی دا برا کم دلائل جی تیر شو دی باوجودم سنا اہل خلق تے میت تخیزو نسی من دون اللہ اے غیر ہی ما سوا دا اللہ نا بغیر دا اللہ نا اندادن شریکان. تفسیر قرطبی
دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول ذکر کئی چی دا انداد نمراد رؤسا دی، رؤسا دی مشران د دین مراد دی چی دو داغی تابیداری کئی پا گناہ کی و پا ناپرمانی کی، دا انداد نمراد و ادا دی. او انداد اغا سڑی دی، اغا مشران دی، اغا ناکار مولیان دی، اغا ناکار پیران دی چی پا گناہ کی داغوی پا ناپرمانی کی داغوی چی دنو تابیداری کی. او یحبونہم پا دی یحبونکیم دا هم ضمیر نه ده، دا ذوی القول ته چې دینو راجع کیږي. د دینه دا معلوم شوه چې دا څه بوتان نه دي، څه کمرې نه دي، څه لرګي نه دي، دا سړی دي. سړی دي ګوره، اندادن دا څوک دي؟ دا سړی دي. او اندادن دا جمع د ندن نه ده، ندن د دې جمع ده. او ند څه ته وایي؟ همسر ته وایي، مد مقابل ته چې دنه ویلې کی. او چې هغه انداد هغه چاته ویلې کی چې سړی د الله تعالی او د خدای صفات راوالی، د الله تعالی خاص صفاتون راوالی او سړی بل چاله چې دنه هغه ورکی، دې ته انداد ویلې کی. د الله د پاره چې کم د خدای صفاتون دي، هغه یو سړی راواغستل او بل چاله ورکړل، نو دقې د الله سره همسر جوړ کو، دقې د الله سره مد مقابل چې دین هغه جوړ کو. لکه مثال به څنګه ای، مثال دې سره چې الله تعالی حاجت روا ده، الله تعالی چې دین هغه پر یاد رسته، الله تعالی چې دین هغه مشکل کشا ده، الله تعالی چې دین د غیبی قوت چې دین مالک ده، الله تعالی چې دین هغه حاضر و ناظر ده، الله تعالی د دې لایق دی چې خلق دی هغې ته چې دینو آواز وکړي، او الله تعالی د دې حقدار دی چې خلق دی د هغه نه چې دینو امیدونه وساتي، او الله تعالی د دې حقدار دی چې سړی هغې ته سر کیږي، رکوع هغې ته وکړي، سجده هغې ته وکړي. نو یو سړی راځي او دا کارونه چې دینو بل چاله ورکیو، دا کارونه بل چاله ورکړله، نو دې د الله تعالی سره شریک جوړ کو، د الله تعالی سره ند جوړ کو، د الله تعالی سره چې دینو انداد جوړ کو، دې ته انداد ویلې کی. یا د الله تعالی د پاره چې دینو د خدای صفات دي، مالک الملک چې دینو الله دی، او دا د الله د پاره لایق دی چې هغه د مخلوق د پاره چې دینو حدود مقرر کی، پرایز چې دینو هغه مقرر کی، حلال و حرام چې دینو هغه الله تعالی د مخلوق د پاره چې دین مقرر کی. او یو سړی راضی او دا حقوق او دا پرایز، دا حلال او حرام بل چاله ورکیو، چې بل څوک به زموږ د پاره پرایز مقرر ای، بل څوک به زموږ د پاره حدود مقرر ای، بل څوک به زموږ د پاره حلال او حرام مقرر ای، نو دقې د الله تعالی سره نیت جوړ کو، دقې د الله تعالی سره همسر جوړ کو. که ژوندی له ورکوي کمړې نه ورکوي او دوانو دې ده، او دقې ته شو، دقې ته انداد ویلې کی. او بل الله تعالی حاکم دی، د الله تعالی حاکمیت منل نه دی، د الله تعالی امر او نهي منلو دا عبادت دی. وس چې سړی راولېږي چې دا حاکمیت د الله تعالی بل چاله ورکی، مړی له ورکی یا ژوندی له ورکی، د الله تعالی چې بل سړی به زموږ دپاره امر او حکم مقرری، نهی به چې دینو زموږ دپاره مقررو، یا چې دینو طاقتونه ټول د حاکمیت د الله سره د الله دپاره دي، او اوس دا بل چاله ورکیو، نو که دا سړی دی او که دا چېرته یو اداره ده، نو دقې چې دینو د الله تعالی سره ند او شریک چې دینو هغه جوړ کو، دې ته انداد ویلې کی. یحبونهم مینه کوي د دیو سره، د دې معبودانو سره، د دې انداد سره، که حب الله په شان د مینې د الله. یا خو دا معنی ده چې دیو
څنګه چې دینو د دې معبودانو سره محبت کوي نو دغه شان دي د الله سره کوي، د الله سره محبت کوي او د خپل معبودانو سره کوي. بل معنی دا ده چې دیو څنګه د الله تعالی دیو چې څنګه د خپل معبودانو سره محبت کوي دا په شان د محبت د مؤمنانو چې د الله تعالی سره کوي. او والذین واغ کسان آمنو چی ایمان را وړی دی اشد ډیر سختی حب للہ په محبت کی او په مینه کی دا الله سره په دې محبت کی دا الله سره سخوال راغه اشد چی دین راغه. او په دې کی دا محبت دا الله سره دا سخوال دا ټیک دی سخوال. او په نور شیینو کی بچی دینو اعتدال کے کہ اسڑے دا اللہ تعالیٰ سر محبت سخ کی او زیات ہے کی نوپدی کی دا سڑے نہ خرابی گی. وہ کہ اسڑے راولے گی او محبت سخ کی دا عالم سرا دا پیر سرا دا ملا سرا دا لیڈر سرا نو کہ دے شدہ دا دین چی دینو پیغمبر جوڑ کی دا سڑے پہ خرابی. او یا چی دینو یو سڑے دا پیغمبر سره محبت دیر کی او آغا چی دینو دا اللہ تعالیٰ در درجی تا چی دینو ورسیو نو دا بم نکے زکر دا اللہ تعالیٰ نا برا سوکشتے ننو نو دا اللہ تعالیٰ سره با محبت دا طور نا زیاد کے نور کم محبتون چی دی آغاو پہ اعتدال کی هغه به دومره زیاته نه چې ته انسان سره دومره محبت کې چې هغه د پیغمبر درجې ته چې دین ورسې دا به نه کې. نو د الله تعالی سره څومره زیات محبت شي پای کې انسان چې دینو کامیابی. او د الله تعالی سره محبت سره چې الله تعالی له خدای صفاتونه چې دینو د الله لپاره چې دینو خاص کې د بل چا لپاره نه. که د بل چا لپاره دا صفاتونه بل چا له ورکړه نو تا د الله تعالی سره مینه او محبت ونه کو. او چې دا د خدای صفاتونه د الله لپاره وګڼله ودی منله نو دغه د الله تعالی سره مینه ده او دغه د الله تعالی سره محبت ده چې په هر ټیم کې بسړې د الله تعالی رضا چې دین هغه بلټي. مؤمنان په محبت کې سخت دي د الله سره. او چې دا کم سړی د زړه ته محبت د الله تعالی کوشي یا یو د یوې معاشرې دا محبت د الله سره سخت شي نو بیا به هغه خلق او هغه معاشره په هر کار کې ګوري په هر کار کې به ګوري چې الله تعالی په څه خوشحالیږي چې موږ هغه وکړو. او که د کم سړی په زړه کې د الله سره محبت ډیر نه و کم و او یا پکې سره ووم نه نو هلته به بیا نور طریقې چې دی نو هغه به غالبه کیږي اوچتیږي به رسمونه رواجونه به هلته اوچتیږي. او چې چا د محبت د الله سره ډیری نو هغه به رسمونو رواجونو ته نه ګوري هغه به د الله او د رسول طریقې ته به ګوري ځکه محبت دی چې دی نو د هغې سره زیات دی مینه چې دی نو د هغه سره زیاته ده. او مؤمن ولې د الله سره محبت کوي؟ چې کافر دی نو کافر د بت سره محبت کوي. کافر د څه سره محبت کوي؟ د بت سره. خو چې کله په دې کافر باندې سخت راشي که نه نو هغه ګوره بت ته نه آواز کوي. کافر په سخت کې بت ته نه آواز کوي الله ته بیا آواز کوي. او مؤمن چې دی نو که سخت یي او که خوشحالي الله ته آواز کوي. که تکلیف یي او که روغ صحت یي نو الله ته آواز کوي په ظاهر او په باطنه پخکه پخکاره او په پټه باندې الله ته آواز کوي. نو د کافر نه محبت چې دی د مؤمن دا د الله تعالی سره چې دی نو ډیر دی. کافر په سخته کې چې دی نو الله ته نه چغې کوي بت ته نه چغې کوي الله ته چې دی نو بیا آواز کوي. ولو یر الذین دا زګی لږ ګران دی. ښه دا زګی څه دی؟ دا ګران دی. دې ته بل اول غوږ کېنه. ولو یر الذین
او کچر ته پویدل هغه کسان یرا دلته په معنی ده پویدو ده خا رویت علمی ده او کچر ته پویدل هغه کسان ظلمو چې ظالمان دي ناو منس کی دغه زګه پرې ده پویدل هغه کسان چې ظالمان دي په دنیا کې په سمانه پویدل په دې باندې چې ان القوت لله جميعا چې ټول طاقت الله لره ده وان الله او بشک الله تعالی شدید العذاب سخ عذاب ورکون کې ده نو بیا وسنګ لمت تخزو من دون الله انداد نو دیو بنوی نیولې د الله سره چې دینو شریکان از يرون العذاب کله چې دیو ویني عذاب په قیامت کې چې څنګه الته ویني د عذاب نو چې څنګه په الته پویدلې کدقه شانتی کې په دې دنیا کې پوی شوې نو دیو به د الله سره شریکان او انداد نوې جوړ کړي پوی شوې په دې ځای باندې بیا ته ګوره ولو ير الذين ظلموا كثرت پویدل هغه کسان ظلمو چې ظالمان دي په دنیا کې پس باندې پویدل چې ان القوه لله جميعا چې بهشکه ټول طاقتونه الله لره دي وان الله شديد العقاب او الله تعالی سخ عذاب والده دي لم تتخذوا من دون الله انداد نو دیو به نوی نیولې د الله سره شریکان از يرون العذاب کله چې دیو عذاب ویني په هغه وخت کې چې پوه شي چې دا اللہ دا پار قوت تے نو دیو با دا اللہ سرا از یرون العذابا کل چی وینی دیو عذاب پا قیامت کی چی ال تپی سنگ پویا شوی وے دق شان پا دنیا کی پویا شوی وے نو بیا بے دا اللہ سرا شریکان نوے جوڑ کردی نو بیا خو سوال رازی میں پا دنیا کی وقت دق شان پا دنیا کی ون نپویا کولا چی واسا شرک نکولے نو یکا پا دنیا کے دغه شانتی کی پویا کڑی وے نو بیا خو امتحان ختمی دو بیا خو امتحان نو وستا مودی تا و ٹرم تا چی دنو جنت تا و جہنم خکار رکا چی آگے وی نی نو آگا پا تی انکار ہو کسا آگو تی انکار نکیو خدا پٹ چی دی ماو تا ندل دلی او ماو تا منو پا اللہ بانی زمگا اعتماد دے اعتماد مومن پا اللہ بانی اعتماد کرے دے لیدلے ندی ہو بیام چی دین امانی نو پا نو دی ہو جنی دا کافر ہو دا مسلمان پا منس کی پرخ دا دے گورے نا مسلمان دا کافر نا چی دین غور دے پا دی ہو جا غور دے چی دی پا اللہ بانی اعتماد کرے دے اسے ندی لدلی او کدا چر تخکارشی نو بیا خو تی سوک انکار نکا یو بیا خو ٹور خلق مسلمان دلہ نو بیا امتحان چی دینو نو لکه مثال په تور دا پکې ده دا ته یې نه پستر ګو باندې د دین څوک انکار کيو کله دین څوک انکار کوي نو ابلې ونه یو قمقل ويو عقل به کار نه کيو نو کدی چې پستر ګو باندې ښکار شي نو بیا ودې څوک انکار نه کوي به اور څوک مني کو پستر ګو تا نه لیل دلی او الله تعالی پټ ساتلی نو تا پا اللہ تعالیٰ بانی اعتماد کرے دے لیکن مثال پا طور بانی شراب دی کنا یو سڑے پا دیو جبانی نس کی چی سائنس او میڈیکل ویلی دی چی دا جگر خراب ہو او مومن مسلمان اے ولی نس کی بس پا اللہ بانی اعتماد کرے دے اللہ حرام کر لی نو دیو تا پا سائنس او میڈیکل رسی گی او بل با اللہ تا رسی گی دقه پر خیر ده نو بیا امتحان ختمیږي ها او دا علم الله تعالی چاته نور کوي ها چار سو تخکارې کی دا امتحان دی دنیا خجی دا په دې پوی شوې از تبر الذین په دې کې وسجدن تخویب ته ویره ده د دې خلکو کی پیت بیا په آخرت کې څنګه یو په دنیا کې خو دې خلکو د الله صفاتونه د خدای صفاتونه آغا پیرانو لا مولیانو لا لیڈرانو لے ورکڑ لی و جدا خلق قیامت تلال شی دیو کی پیت بسی از تبر اللذین کل چی جدا شی آغا کسان چی تابداری کر کڑیشوی دا از تبر اللذین تبعو کل چی جدا شی
هغه کسان چې تابعداري کړی شوی ده مشران من الذين اتبعوا د هغه کسان نه چې هغوی تابعداري کړی ده کشران ورعو العذاب چې وینې دیو عذاب لره وتقطعت بهم الاسباب نو وبشو کې کټ بشي په دیو باندې دیو په منځ کې هغه تعلقات اسباب هغه تعلقات چې قیامت ته داخله کلار شي نو دا عابدان لري در خپلو معبودان نه به تختي تعلقات چې کوم په دنیا کې وو د یو بل سره د رشتې تعلقاتو ملګرتیا وه دوستي وو په دیو پسې چې دینو روان وو نو هغه به چې دینو هلته څه شي ابو غوشو کېږي هغه به کټ شي بیا به هغه د دیو په کار نه راځي. وقال الذين اتبعوا وای به هغه کسان چې تابعداري یې کړې ده د چا د غلط لیډرانو د غلط مولیانو د غلط پیرانو لو ان لنا کره کاس چې ارمان وی چې موږ دوباره واپس لاړ شو دنیا ته په نتبرأ منه نو موږ به جدا شو د دیو نه کما تبرأوا منا لکه څنګه چې دیو جدا شو زموږ نه دلته بیا به ارمان کوي هلته هغه تعلقات او اسباب ختم شو هلته اوس په کار نه راځي قیامت کې نو دیو بیا ارمانونه او افسوسونه کوي چې کاش موږ دنیا ته واپس لاړې او د دې غلط لیډران نه چې دینو جدا شو. کذالک همدغه شان یریهم الله خای الله دیو ته اعمالهم عملون د دیو حسرات افسوسونه علیهم په دیو باندې دیو چې کم اعمال کړل کم سیئات دي په دیو باندې به دیو افسوسونه کوي چې موږ دا ولی دا اعمال چې دینو کړو حسرات افسوسونه به یاد دای چې الله تعالی به د دې اعمالو هغه سزاګانې وروښي چې د دې شرک سزا چې دی نو هغه هم دا ده د تکذیب سزا چې دروغ هم ګڼلو د هغې سزا دا ده د پیغمبر سم چې دشمني کړ وه د هغې سزا چې دی نو دا ده دیو بیا څه کوي افسوس به کوي. او تفسیر قرطبی به کې حدیث راوړی دی حدیث دا ده چې دا کافرانو ته په دې جنت کې د دیو دا زګونه وښودلی شي که دیو ایمان راوړی وی او صحیح عمل اختیار کړی وی نو په جنت کې چې دیو کم زګې و هغه به ورته وښودلی شي او بنګلې نو هغه به دې بیا الله تعالی دې مؤمنانو له چې دین ورکړي دیو به افسوس کوي چې کاش مونږه صحیح عمل کړی وی نو تقې زګېله به چې دین ورکړلی نو هغه زګونه به مؤمنانو له چې دین ورکړلی شي. نو بیا سوال راځي چې دیو دا افسوسونه کوي او دا پریادونه او جړاګانې کوي نو په دې باندې به خلاص شي سه نو الله جواب کوي وما هم بخارجین من النار دیو د دې اور نه چې دینو راوتونکي نه دي دیو په دې اور کې چې دینو همیشه وي افسوسونه هم کوي او په دې عذاب کې به چې دینو همیشه پراته یو. نو د دې نه چې دینو موږ له دا سبق اخیستل پکار دي دی امت ته چې دینو دا تعلیم دی چې هغه په دې آیاتونو کې د گمراهانو لیډرانو او د غلط کارکنانو انجام ذکر شو خا د غلط لیډرانو د غلط پیرانو د غلط مولیانو انجام ذکر شو او د هغه خلکو انجام ذکر شو چې څوک په هغوی پسې ورپسې وو. نو دا امت به نه دی دا به د دین ځان ساتي دا انجام درته الله تعالی وښو چې پخواني امتونه ولې گمراه شو ولې ورته تلو هغه په دې وجه باندې چې خپل لیډران وی د خدای صفتونه ورکړو ارباب یې د هغې نه جوړ کړو ارباب او خدایان. نو دا امت به چې دی نو د دې نه ځان ساتي دا پکې دې امت ته سبق دی ښه چې مسلمانان د دې نه ځان وساتي د غلط مشرانو او د لیډرانو نه او په نیک خلکو چې څوک صحیح خبره کوي بس د هغې ملګرتیا کوه. قرآن څه وایي وتعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان په چا پسې سي مور پسې کوېږه چې سترګې دې پټې دي او هغه چې د هغه که غلطه خبره کوي او که ټیک خبره کوي او ته ورته وایي چې دی نو بس دا ټیک ده. قرآن څه وایي وتعاونوا علی البر والتقوا د یو بل سره تعاون کوئ د نیکۍ په کارونو کې که ښه کار هر څوک کوي هغې ته ښه وایا او بد او د ګناه کار او د ناپرمانۍ کار چې څوک کوي هغې ته چې دی نو بد وایا. اوس زموږ په دې معاشره کې دا مرض دی که لیډر چې دی نو هغه ښه کار کوي او که بد کار کوي
خو دی پسې ورپسې دی، دی ولې زنده آباد او مرد آباد ویو. نو دا خو آخرت را روان دی، هلته به څه کوې؟ هلته بیا ستا په کار راتلی شي، په خبر کې چې دی نو ستا په کار راتلی شي. هلته به په قیامت کې حساب چې دی نو پر ده هر سړی به یوازې ورځي. دا پارټي او دا لیډر بیا تا بچ کولی شي. نو له دې نه چې دی نو ځان ساتل پکار دی. ومن الناس یو ځینې د خلکو نه من هغه دی یتخذو چې نیسي من دون الله ما سوا د الله نه اندادن شریکان، یعنی رؤسا، یحبونهم من کید دیو سرا کحب الله، پشان د مینې د الله، پشان د مینې د الله، لکه څنګه چې مؤمنان د الله سره مینه کوي دغه شان دیو د دې رؤساو سره، د دې غلط لیډرانو سره اق شان دی کې محبت کوي. والذین وا کسان امنو چې ایمان را وړل اشد ډیر سختی حبن په محبت کې لله د الله سره. مومن چې دی نو هغه په خوشحالۍ کې هم د الله سره محبت کوي او په غم کې هم کوي، په ښکارم کوي او په پټم کوي، ظاهریم کوي او باطنیم کوي. ولو ير الذین او کچرته پوه شوي هغه کسان ظلمو چې ظالمان دي پس باندې ان القوه تا چې بشکه ټول طاقت لله الله لره دی، جمیع ان ټول چې بشکه ټول طاقتونه الله لره دی. وان الله او بشکه الله تعالی چې دی شدید العذاب سخ عذاب ورکوونکی دی. لم اتخذوا من دون الله اندادا نو نبوي نیولې دی شریکان د الله سره. از يرون العذاب کله چې دی پوه شي ویني عذاب د الله سره به شریکان نه جوړ کړي. استبرأ الذين کله چې جدا شي کسان چې تا استبرأ الذين تبعوا کله چې جدا شي کسان چې تابعداري کړي شوی د مشران. من الذين دعا کسانو نا اتبع من الذين تبعوا دعا کسانو نا چې هغه تابعداري کړي د کشرانو. ورعوا العذاب وين عذاب وتقطعت بهم الاسباب نو وبشکی په دیو باندې هغه ټول تعلقات د دیو په منځ کې. وقال الذين وايباك وقال الذين اتبعوا وايباك سان چې تابعداري کړی دا د غلط لیډرانو د غلط مولیانو د غلط پیرانو. لو ان لنا کرتن ای ارمان دې چې واپس شو مونږ دنیا ته پنه تبرع منهم نو مونږ جدا شو وې د دیو نه مونږ بیزار شو وې د دیو نه. کما تبرعوا منا لك څنګه چې دیو جدا شو زمونږ نه. کذالک هم دغه شان یریهم الله خای الله دیو د اعمالهم عملون د دیو حسرات افسوسن علیهم په دیو باندې. وما هم بخارجین من النار او نه بیوتن کی دیو د اورنا. اللهم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا و عذاب الاخره. الہ العالمین په قران مونږ پوهه کی، الہ العالمین د قران مونږ ته آسان کی، الہ العالمین په صراط مستقیم باندې مونږ روان کی، الہ العالمین د غلط لیډرانو نه او د گمراه لیډرانو نه او د غلط پیرانو نه الہ العالمین مونږ وساتی، الہ العالمین مونږ په صراط مستقیم روان کی، صحیح عقیده او صحیح توحید چې دینو هغه زموږ نصیب کی، الہ العالمین زموږ د اعمال چې دینو هغه قبول کی. ډیر کمزوری دي زموږ اعمال، الہ العالمین په خپل دربار کې قبول کا، الہ العالمین د خیر او د رحمت باران په مو راوړو، دا عذابونو دا پتنو زلزلو طوفانونو نه الہ العالمین مونږ وساته، الہ العالمین خپل خیرونه رحمتونه په مو باندې راوړو، الہ العالمین زموږ شری حاجتونه چې دینو هغه پوره کا، الہ العالمین زموږ بیمارانو له کاغه دلته دي او که په کورونو کې دي که په هسپتالونو کې دي، الہ العالمین هغوی له شفای کامله عاجله ورکا، د خپلې بندګۍ دپاره ول صحت ورکا، الہ العالمین د وړو بیمارونه د غټو بیمارونه مونږ ټول وساته، الہ العالمین زموږ مشکلات حل کا. څوک چې درس ته کښېناسته چا واورېدو، الہ العالمین د هغوی د دنیا او د آخرت خوشحالي نصیب کا، مشکلات د هغوی حاجتونه الہ العالمین پوره کا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك